بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر سلیمان د نننۍ ویډیو به زه اویرنس باره کې وکړم. زمونږ چې کوم مشران دي، باباګان دي، هغوی ته که وچ ټوخی وشي او که بلغمي ټوخی ورته وشي، هغه دوکاندار له لاړ شي ورته ماله هایډرالین شربت راکړه. نو اصل کې د وچ ټوخي دپاره ځان نه شربتې دي او د بلغمي ټوخي دپاره ځان نه شربتې دي. اوس کو یو مریض ته بلغمي ټوخی او دا د وچ ټوخي والا مطلب موږ ورته په خپله ژبه کې کپ سپریسنټ وایو، دا خوري نو دا بلغم به په سینه کې جمع کېږي. خو اصل کې دا بلغم چې جوړېږي د چست انفیکشن د وجې جوړېږي او دا موږ کپ چې وشي دې سره دا بلغم بار ته وځي نو سینه ورو کلیر کېږي، صفا کېږي. چې تاسو کپ سپریسنټ مطلب وچ ټوخي والا دوايي وخورئ بلغمي ټوخي کې، نو هغه بلغم دا په سینه کې پاتې شي او دا نور انفیکشن هم سیوا کړي. نو د نن ویډیو جوړولو مقصد دا دی که تاسو ته وچ ټوخی او که تاسو ته بلغمي ټوخی وي، نو تاسو چې میډیکل سټور والا ته لاړ شئ، هغوی ته وایه چې زما وچ ټوخی دی، وچ ټوخي دپاره شربت راکړئ. او که بلغمي ټوخی وي نو ورته وایئ ماله د بلغمي ټوخي دپاره شربت راکړئ. په خپله خوښه شربت یې مه استعمالوئ. مهرباني.